غزنوی رحمت الله علیه سره یو غلام او دایاس په دیو د سلطان محمود غزنوی په دربار کې راغلی خدمت وکړ. یو ورځ سلطان محمود غزنوی اعلان وکړ داسې څوک شته چې ما سره د خضر علیه السلام ملاقات وکړي. څوک داسې دي چې زما ملاقات د خضر علیه السلام سره وکړي؟ ټول خاموش یو غریب سړی په مجلس کې ناست هغه ورته باچا سلامت زه به ستا ملاقات د خضر علیه السلام سره کوم او زما به یو شرط وایي شرط به دې څه وي؟ وایي زما شرط به دا وي چې تر کومې پورې زه وظیفه بخوم شپږ میاشتې به زه وظیفه بخوم د سیند په غاړه وظایف واخلم او زما د کور خرچه به ته د بیت المال نه کړي. باچا ورته دا خو زما د ټولو کار احسان دی. دې سړي ته وایي ته خپل عبادت کوه او د کور خرچې نه بېغمه شه وظیفه. وخت تېرېده چې شپږ میاشتې برابر شوې. سلطان محمود غزنوی په دربار کې وزیران هم دي عوام او خواص راجمع دي. نن به د خضر علیه السلام ملاقات د محمود غزنوي سره کېږي. دا غریب سړی راغی باچا ورته وایي زما ملاقات وعده دې کړې. هغه ورته وایي باچا سلامت وظیفه نیمګړې پاتې شوې ده او شپږ میاشتې به نورې لګي. باچا وایي صحیح ده شپږ میاشتې ته خپل وظایف وړه او زه به ستا د کور خرچه وکړم. چې کار برابر شو خلک نور هم تماشا باندې خوندارو. نن به د خضر علیه السلام سره د محمود غزنوي رحمت الله علیه ملاقات خاص او عوام راجمع دي. دې غریب سړي ته وایي خضر علیه السلام سره ملاقات وکړه. دې ورته وایي باچا سلامت د سر امان غواړم خو ما تا ته دروغ دی. زه چېرته او خضر علیه السلام چېرته زه غریب سړی یم د کور خرچه مې نه شوه برابرولی. ما ویل هغه ته خپل ذکرونه را منظوره کوه او باچا د دربار نه به ستا کور دپاره کار خرچه ځي. ما ته د ځان امان راکړه. باچا غوسه کېږي. سلطان محمود غزنوي سره درې وزیران ناست دي. یو وزیر ته وایي وزیره څه چل ورسره وکړو؟ ده خو ما پورې خندا وکړه یو کال یې دروغ کړي ستا سره. وزیر ورته وایي باچا سلامت سخت یې قلم ده سخت یې قلم د باچا پورې خندا وکړه. د باچا دربار ته په دغه ورځ یو نوراني شخصیت راغی. باچا سره په دې طرف په کرسۍ باندې ناست چې دا وزیر ورته وایي سخت یې قلم ده نو دا نوراني شخصیت وایي ټیک یې وکړي. دې بل وزیر ته وایي وزیره څه چل ورسره وکړه؟ سلطان محمود غزنوي ته دا وزیر وایي باچا سره سر ته کټ کړه او سپو ته یې واچوه. نو دا نوراني شخصیت وایي ټیک یې وکړي. ورسره یې راز ناست دی. دا د سلطان محمود غزنوي خاص خادم ورته وایي یاره ته مشوره راکړه ته ولې کوې؟ وایي څه چل ورسره وکړه؟ هغه ورته وایي باچا سلامت تا چې یو کال د بیت المال نه د دې غریب سړي خرچه وکړه ستا بیت المال کې د رزق او د پیسو کمې راغی؟ وایي نه نه دی راغلی. وایي باچا سلامت یو کال چې ده تا ته دروغ ووایي ستا په عزت کې څه کمې راغی؟ وایي نه دی راغلی. ایاز ورته وایي باچا صاحب معافقه ستا ژوند سره موافقه یم. نوراني شخصیت وایي ټیک دی. محمود غزنوي دا وزیران په ځای پرېږدي دا مجرم په ځای پرېږدي. دې نوراني شخصیت ته وایي عجبه ده. یو وزیر وایي چې سر ته قلمدار ته وایي ټیک یې وکړي. بل وزیر وایي چې سپو ته یې واچوه ته وایي ټیک یې وکړي. او دا بل وایي چې موافقه ته وایي ټیک یې وکړي. دا څه مسله ده؟ نوراني شخصیت ورته وایي باچا سلامت ګناه ستا ده. وایي دا سم کې چې تا سره ناست دی او ده وایي چې سر ته قلم کړه. وایي دا د پلار قصاب دی او دا قصاب په شپه ورځ چړي او ټوکا سره کاري. وایي د ده په کار سره حق کولو سره وي. نو وایي چې داسې کس وزیر جوړی خو داسې مشورې به درکړي. وایي دې بل چې راته ووایي چې سر ته پټ سپو ته یې واچوه. وایي د ده پلار په نیکه باچا د دربار او د باچا د سپو تربیت کړه. نو چې د سپو والا وزیر جوړی نو داسې
محمود غزنوي یاست نه پاره یازه ما خو په تحریر خدمت